بیا بل سټیج ته راځم وختي ما لفظ یوز کړ د پیوبرټي چینجز خبره وکړه مونږ راځو واپس د بلوغت سټیج ته راځو صحیح دی دې ټایم کې هم چې کوم دی نو یو میل فیمیل بوت پارټیز چې کوم دي بوت خلک دواړه خلک چې کوم دي دا هم چې کوم دی ډېر د سټرس او پریشان وي چې ډېر خلک د خپل د لیک اف انفارمیشن د وجې معلومات نه د هغوی ته ډېر زیات نو هغه ډېر پریشان وي ډپریسي په دې حوالې سره هم وایي چې څه چینجز راځي او کم اثرات کېدی شي. ها جی لیکن خو لومبنۍ خبره دا چې کم مشران دي چې هغه هغې ګایډ کړي پراپر یې ګایډ کړي ځکه چې بعضې خلک داسې چې هغه انټروورډ هغه نور سره خلکو سره نه ملاویږي نه دغه کېږي نو هغې دې کې زیات تر هغې پریشانه کېږي او زیات دغه او عام طور باندې چې دي نو ډېر خلک چې دي نو دا د سره دغه شي لکه کاپ په سره کې د سره یوز ټو شي که نه څه وخت نه پس سر کې خو ډېر زیات دغی خو نه پس ورسره بیا عادت شي ورسره دونه هغه خپل ټایم دغه شي نو هغه بیا کور شي سره. صحیح دی جی راځو جی نشو تماشو ته صحیح دی جی زمونږ چې کوم ډرګ ایډکټ خلک چې کوم دي نشیان چې کوم دي دا خلک چې کوم دي دا مونږ کم زمره کې اخلو دا هم چې کوم دي ځان سره خبرې کوي جازونه لوزوي حکومتونه جوړوي وزیر اعظم شي کله څه شي ډېر زیات د نشو د دغه نه ذهني متاثره شي د دې په باره کې راته وایم. ښه جي تاسو ډېر ښه کوېسچن وکړو جي خو زه به تاسو ته اول دا ووایم چې موږ به په دې باندې لږ خبره وکړو چې دا ډرګ ایډکټ دونه زیاتېږي ولې او دا څنګه دا کېږي نو دې کې چې کم فیکټرز دي چې هغې کې اویلیبلیټي اف ډرګ دی چې څومره ډرګ زیات اویلیبل یو ځای کې انوایرمنټ دی څومره ملګري ورسره پیر پریشر دی چې ملګري هغې ورته وایي راځه چې دا نشه ده دا ډېره مزه کوي او ټین ایجز کې که نه جي هغې وایي چې لکه پلیژر سیکینګ بیهیویر چې لکه موږ وګورو چې دا څنګه دغه دی که نه مزه میلاویږي نه میلاویږي که نه جي هغه شو بل دا چې جي بعضې ټایم کې داسې وشي چې یو اپریشن چاته وشي یا دغه وشي نو هغې کې ورته نارکاټک انجکشن لګي چې هغه دردونو دپاره لګي نو خو هغې کې هم بیا دغه شي نو په هغې باندې هم بیا بنده راوړي هغه انجکشن او دغه کېږي که نه دا مختلف وجوهات دي بعضې داسې پروفیشنز دي لکه میډیکل سټور شو دغه شو چې هغې ته ایزیلی اویلیبل دا اویلیبل که نه جي نو هغې زیات تر بیا خپله هم انجکشن او دا دغه بعضې کسان یوز کول شروع کړي او بل خبره دا چې دې کې هر پروفیشن والا خلک مونږ ته راځي لکه مونږ خو په زرګونو لکه نشو والا بیماران او دا وکته اوسه پورې نو دې کې هر پروفیشن والا شته داسې نشته چې لکه فار ایگزامپل انجینیرز پکې نشته ډاکټرز نشته یا لیبرز نشته هر پروفیشن والا چې دي که نه دي نو دې کې دغه دي انوالو دي نو دا چې دا نو دا یو غټه وبا ورته تاسو ویلی شئ چې لکه وبا په شان دا پیدا شوی دی. صحیح دی د دې علاج چې مونږ کوو اکثر مونږ وایو که نه د جسماني او نفسیاتي چې کوم د دې بحالي مراکز هم دي هغه بیا بحال شي 2-3 میاشتې تېرې کړي د هغه چې کوم دی نو باقاعده یو نوي ژوند ته راشي د دې علاج تاسو بیا څنګه طریقې سره کوئ جي؟ ها جي دې کې فیزونه خو زیات خو دوه فیز پکې مینلی دې کې اولي ډیټاکسیفیکیشن لکه څنګه دا ډرګ والا اثر دی چې دا د جسم نه ختم شي دویم فیز کې چې د ریهیبلیټیشن والا فیز نو دا یو سایکیاټرست انډر کېږي دې کې سایکالوجسټ هم وي سوشل ورکر هم وي جي نرس هم وي میډیکل ډاکټر هم وي دا یو پوره ټیم وي جي دا پوره ټیم د دې علاج کوي او دا کامیاب علاج وي خو بعضې ټایم کې ریلیپس خلک وایي چې په دې کې ډېر زیات موږ علاج وکړو او بیا دوباره شروع شي نو د هغې غټه وجه دا چې کم وجوهات په بنا باندې هغه دا ډرګ شروع کړي که نه هغه ایډرس شوي نه وي نو ځکه بیا هغه دوباره شروع کړي لکه دې کې سایکیاټریک ایلنسز هم راځي لکه ډپریشن یا بایپولر افیکټ یا پرسنالټي ډس آرډر تاسو ووایه ورته بارډر لاین پرسنالټي شوه د هغې خلکو رجحان زیات وي د دې طرف ته چې هغه ډرګ شروع کړي نو تر څو پورې چې دا ایډرس شوي نه دا مثلا نو هغه بیا دوباره ریلیف چانسز د هغې زیات وي. صحیح دی جي صحیح دی جي بیا دغه چې کوم مونږ دغه ټول اوورال ګورو یو خو نشیان ګورو بل طرف ته دغه مطلب د نشې چې کوم عادي خلک دي دوی دپاره ستاسو یو ذهن کې څه خصوصي خبرې راځي چې هغه تاسو دوی ته ایډرس کولی شئ؟ دې لپاره خو جي دا دغه چې دوی د خپل اکټیویټیز او دغه جاري ساتي چې کم پازیټیو اکټیویټیز ځکه چې کله دی اس پازیټیو اکټیویټیز نه داسې ملګرو نه دی ځان لرې ساتي چې کوم مخکې دوی ورسره دغه شي او داسې اکټیویټیز نه چې کوم سټرسفل اکټیویټي دي د هغې نه دوی ځان لرې ساتي نو دوی چې دی نو خپل خوب باندې دوی خاص کار توجه ورکوي ځکه چې خوب چې کله ډسټرب شي نو د دې ټول سوچ او د هر څه پیټرن دا چینج شي دوی سره نو دوی په کار چې دوی باندې لږ
خیال ساتي. صحیح دی. تاسو ته کم رقم مریضان زیات راځي، کم خلکو زیات ټریټمنټ کوي، کم خلک زیات ګوري، د دې په حواله سره وایي؟ موږ ته وجه زیات تر چې کوم مریضان راځي نو ډیپریشن سره راځي، بایپولر افیکټیو ډیس آرډر سره راځي، شیزوفرینیا دی جی، او سلیپینګ ډیس آرډر سره راځي، ایټینګ ډیس آرډر. بعضې خلک ډېر خوراک کوي چې بعضې هډوکۍ نه، نو مختلف دغه. او نن سبا خو ماشومانو کې هم د ذهني بیماریانې دغه شوي دي د موبایل د زیات یوز کولو په وجه باندې. او جی نو هغه هم راځي. نو هغه بیا چې کله زیات دغه شي نو بیا چې دی نو هغه بیا هغې سره کوپ کولی نشي، نو بیا چې دی نو بیماریانې دې سره پیدا شي. صحیح دی جی، صحیح دی جی. زیات تر تاسو څه ګورئ چې را زنانو کې نفسیاتي مریضان زیات دي یا په نارینهو کې؟ بیماران خو چې موږ ته کوم مخې ته راځي نو موږ ته خو نارینه هم راځي او زنانه هم راځي. خو زنانه کې دا دغه چې زنانه له لکه څوک هغه شان اهمیت نه ورکوي، هغې بیماران شي نو ډېر مودې چې بیماري چې بیماري ښه زړه شي نو بیا زنانه راشي چې لکه بیماره شوه نو بیا هغې علاج ګران شي. او نارینه خو چونکې برډ ارنر وي، کور چلی دغه کوي نو هغې زر مخې ته راشي چې علاج وشي او دغه شي که نه، نو هغې لکه زر مخې ته راځي. او فیمیل چې دي نو هغه لږ لیټ راځي. صحیح دی. موږ زیات تر ماشومان ګورو چې هغه ډېر زیات اکټیو نه وي، موږ ورته وایو سودایي، ورته وایو که نه جي سودایي، حالکه ټیک ټاک وي خو لکه داسې ډېر زیات اکټیو نه وي. دا ماشومان تاسو په کومه زمره کې اچوئ جي؟ چې لکه دې کې خپل کیټیګریز دي که نه، بعضې چې دي نو هغه آټیزم سپیکټرم ډیس آرډر کې راځي، بعضې وي چې هسې سلو وي، لکه مطلب داسې چې هغه خاص بیماري هغې ته نه وي، خو هغه جینیټیکلي داسې چې لکه مطلب اکټیو نه وي، لکه بعضې خلک داسې که نه د هغه خلک وایي د کور نه چې دی نو دا تکړه دی یا د کور نه دغه دی، نو چې کوم نور خلک یا نور انوایرمنټ د هغه څنګه وي نو هغه شان ماشوم هم بیا هغه شان ریاکشن کوي. نو بعض ټایم کې دومره دغه نه وي خو لکه هغه محسوسوي چې دا دغه. صحیح دی جي. کورني ماحول چې کوم جنګ جګړې دي، غصې دي، داسې ماحول ټیک نه دی، په ماشوم باندې د هغې اثر څومره زر کېږي او کم اثرات کېدی شي؟ ښه جي. ماشوم خو چې داسې دی لکه تاسو ورته ساده ورته وایټ بورډ ورته ووایه د ماشوم مازغه ورته که نه دي، په دې باندې تاسو څه لیکئ نو هغه پې لیکلی کېږي. نو چې کله دا جګړې او دا دغه نو ماشوم لاړ شي سټرس ته جي، او سټرس چې دی نو په ماشوم د ذهني هم ډېر خراب اثر غورځوي او په جسماني طور باندې هم په دې باندې ډېر خراب اثر غورځوي. نو دا چې کله دا ماشوم لوی شي زیات دی بیا زیات تر چې دی نو اریټیټډ وي دغه نو دغه شان بیا هغه شیز دی ریپلیکیټ کوي جي. نو هغه څه چې دی نو هغې سره د ټول ریلیشنشپ او دغه شان هغه بیا نارمل نه وي. بیا چې کله دغه شي نو دی بیا نورو خلکو سره هم هغه بیهیویر کوي کوم چې په ماشوموالي کې د باندې تېر شوي. صحیح دی جي. مونږ لفظ یوز کوو اکثر لوایو چې را داسې خبره مه کوه دا به د احساس کمترۍ ښکار شي. صحیح دی جي. احساس کمتري چې کومه ده دا سړی څومره زیات نفسیاتي توګه چې کوم دی نو خرابوي؟ ښه جي. انفیریارټي کمپلیکس ورته جي وایي. انفیریارټي کمپلیکس دی دغه ته چې لکه مطلب هغه ځان د نورو نه کم محسوسوي یو کس او دغه یې که نه جي. نو دا هم داسې ډایرکټ داسې نه راځي چې لکه مطلب یو سړی اچانک بس چې لکه پرون سمه او نن احساس کمتري شروع کړه که نه جي. دا وړوکوالي نه هغه سره بیهیویر او دا هر څه دا رو هغه انوایرمنټ او دغه سره چې بیا کېږي نو هغه سره بیا دا دغه پیدا شي چې هغه وایي چې یاره زه خو د دې نورو نه په شان نه یم یا زه دغه یم، نو د هغه بیهیویر او د هر څه په وجه باندې هغه بیا دا سوچ شروع کړي یا دا ګڼل شروع کړي چې یاره زه چې یم نو زه د دې نورو برابر نه یم یا زه د دې نه، نو دا بیهیویر او د دې دغه په وجه باندې. صحیح دی. دلته چې کوم دی نو دقه سړی چې کوم دی نو مونږ وایو چې دی د احساس کمترۍ ښکار نه شي، دې ته د کوم څیزونو ضرورت دی، د کوم ټایپ موټیویشن ضرورت دی؟ ښه جي. دا چې کوم احساس کمترۍ ښکار نه شي دې ته جي لکه مونږ ته خو هر یو کس ته خو مونږ دا نه شو ویلی چې لکه دا به احساس کمترۍ ښکار کېږي یا نه ښکار کېږي که نه. دې کې هم جي هغه پرسنالټي به زه تاسو ته ووایم چې لکه بعضې خلک کمزور پرسنالټي والا نو هغه زر د دې ښکار شي، او بعضې چې کوم وي که نه جي هغې ته هر څه وایه هغې مانس پروا نه کوي، هغې وایي بس کور به کېږي به که نه جي. نو دا ډیپینډ کوي. نو هغه شان چې کوم دغه وي نو چې دا فرسټ آیډنټیفای شي چې یاره دا چې دی نو ذهني طور کمزور دی یا دا شان برداشت کولی نه شي، بیا په هغې بنده باندې کار کېدی شي. صحیح دی جي. صحیح دی. مونږ په کورونو کې
زمونږ په کورونو کې خامخا ظاهري خبره وي هغه کورونه دی چې کوم کې لوښي نه ماتېږي صحیح دی جي خامخا جنګ جګړې کیسې پیسې هر څه راځي مړی وشي غټه حادثه ده چې هغه د ناقابل برداشت هم کېدی شي ډېر زیاته مونږ چې کوم دی نو سړي ډېر برداشت وکړي ډېر زیات هغه دننه خپل سیسټم دغه کوي خو زنانو بیا زیات تر دغه یې چې ده تاسو راته وایئ چې یو حادثه وشوه یو کور کې مړی وشو مونږ وایو چې یاره د دې چې آس پاس کوم ډېر ریلیټډ بلډ دی کوم ډېر نږدې خلک دي دا به چې کوم دی نو خپل ځان داسې د ذهني تناو نه ذهني دباو نه نفسیاتي توګه به څنګه بچ کولی شي څه ایکټ پکار دي څه چل وکړو دوی سره ښه جي د دې جي خپل پروسس دی یو سایکولوژیکل پروسس دی د هغې نه دا بنده تیر شي که نه جي نو دا ټول غم چې دی دا ورو سره ختمیږي ورسره وخت سره دا دغه کېږي لکه یو څیز دی هغې ته مونږ هیډونیک اډاپټیشن وایي هیډونیک اډاپټیشن دې ته وایي چې فرض که فار ایگزامپل تاسو یو بنګله واغېسته یا تاسو موټر واغېستو نو تاسو به یو وخته پورې خوشحاله یې بیا چې ورو وخت تېرېږي نو خوشحالي به بس نارمل ته راشي تاسو ته به بنګلې والا خوشحالي هم نارملي او موټر والا به دغه شان هیډونیک اډاپټیشن چې کوم یو دی دا غم سره هم ریلیټډ دی مثلا تاسو ما ډېر غم راغی تاسو به اول ډېر زیات خفه یې ورو هفته تېره شي 10 ورځې تېرې شي 15 ورو هغه به نارمل ته راځي خو چې کله دا غم نارمل ته نه راځي او هغه په خپل ځای باندې ولاړ نو هغه بیا جي مسلې نو د دې خپل پروسس دی چې اول ډینایل اول مونږ دغه شو چې مونږ یاره بس داسې نشي کېدای دا انسان څنګه مړ شو دا څنګه وفات شو بیا دی پس اینګر راځي غوسه راځي چې یاره دا ولې داسې وشو نو بیا دی پس بارګینګ راځي چې الله اوس دا کس راپاسوي یا څه دغه کړي چې دا زه به دا وکړم زه به هغه وکړم چې دا بنده ښه شي اوس دا بیمار دغه شي ښه شي یا دا اوس مړی چې دا را ژوندی شي خو چې دا اوس بارګینګ بیا شروع شي نو بیا دې نه پس هغې نه پس بارګینګ هم وشي هر څه وشي هغې نه پس بیا اکسپټنس راشي نو هغه بیا اکسپټ شي انسان وایي چې او بس ټیک ته دا لاره ده دا ټول خلک په دې باندې ځي او دا یو روانه لاره ده نو هغه بیا هغه اکسپټ کړي چې کله انسان هغه اکسپټ کړي نو د هغه چې کوم منټل لیول دی هغه خپل ځای ته واپس صحیح دی ډېر خلک خوب کې ګرځي صحیح دی د دې په اړه راته ووایي جي بالکل دا مې یو جي بیماري ده د خوب ګرځېدو واله که نه جي چې هغه یو خاص دغه دی ریم سلیپ ورته وایي جي هغې کې چې هغه چې د اوده کېدو خپل سټیجونه یې که نه جي یو نان ریمي او یو ریم سلیپ یې که نه جي ریپډ آی مومنټ سلیپ او نان ریپډ آی مومنټ سلیپ که نه جي دې خپل نان ریپډ آی مومنټ چې کوم یو دی نو دې کې جي سټیج 1 2 3 او 4 وي که نه جي نو دې کې بعضې ډیپ سلیپ وي او بعضې کم ډیپ وي که نه جي نو هغه حساب سره چې دی نو بعضې سټیج کې داسې چې هغه خوب کې انسان راپاسي او ګرځي که نه او هغه زیاتتر چې دی نو لکه داسې خاص څه سره جنګېږي نه خو لکه وګرځي بیا واپس لکه راشي او بعضې ټایم کې دا ډینجرس هم وي که نه چې څه سره دغه شي نو هغه بیا نقصان هم ورکوي صحیح دی جي خوب کې خبرې کول دا څه علامات دي خوب کې سړی بس خبرې کوي لګیا بس خوب کې خو جي خبرې داسې چې لکه بعضې ټایم کې چې دی نو هغه کم خوب سړی ویني یا دغه ویني که نه جي هغې سره چې هم کومې خبرې کوي نو هغې سره هم لکه خبرې کوي مکه خبرې چې دی نو دوهراوی دا کېږي بعضې ټایم کې داسې وشي چې په ورځ کې څه وشي یا څه داسې واقعي چې دغه شي نو مخکې شوي یا دغه شي دوباره ذهن ته راځي نو هغه انسان ځان سره دوهراوی او بار بیا هغه صحیح دی مونږ اکثر له داسې تنزن ووایو چې لیوني سپي وخوړی چې لیونی شوې صحیح دی جي تنزن ووایو که نه نو اکثر لم داسې راځي چې یو سپی څوک وخوري او هغه وایي سپي وخوړو لیونی شو سړی صحیح دی د دې په باره کې هم راته وایي دا جي بالکل تاسو ډېر ښه کوېسچن وکړو د سپي لیوني والی چې دی نو جي هغه بیماري ته ریبیز وایي که نه جي هغه ریبډ ډاګ چې وخوري یا چې بل هم کوم داسې ریبډ انیمل که نه جي چې په هغې کې د ریبیز والا وایرس وي نو هغه او هغې کې جي د بچ کېدو چې یو پېره سمټمز ظاهر شي که نه جي نو بیا هغې کې د بنده بچ کېدو چانسز ډېر کم وي لکه نه برابر چانسز وي که نه جي اوسه پورې ډېر کم خلک په دې نه دا شوي لکه بس تقریبا ډېر
کم چانس په دې کې اکثر نه بچ کېږي چې یو پیره سمټم ظاهر شي نو دا بیا د دې بچ کېدل نه دا ډایرکټ بیا مرګ والا سنټنس مطلب لیونی سپي نه ځان ساتل پکار دي. جی بالکل بالکل دا خو لازمي ده چې چا کور کې سپي یا دغه پکار چې دغه ویکسینیشن پراپر شي چې هغه ته دغه شي چې د بیماریانو نه بچي چې بیا ورته مسله نه. صحیح دی جی صحیح دی جی. عام سپي چې وخوري نو څه مشکل نه کنه. عام سپي خو زخم چې کم دغه شي نو هغه ټریټ کول دا کې خو دا هغه دا چې کله هغه معلوم شي چې لکه دا لکه عام سپي چې دی نو هغه ته لازمي دا کنفرم کړي چې دا ریبټ دی که نه دی که دغه نه مخکې که تاسو شک هم وي نو بیا به هم دا کوم چې اخیستنې دي ویکسینیشن دی دا به بیا هم کې شک درته هم وي که نه جي نو بیا به هم ته ویکسینیشن ورسه کې. صحیح دی چې خلک وایي چې سوار لستنې به لګي او داسې دي واغسې دي که نه هغه سوار لستن ولا کنسپټ لږ نږدې راغلی کم شوي دي ستنې دا اوس جي 017 1428 اوس دا دی په دې د یو ورځ باندې دا اوس انجکشن لګوي لکه 0 شو 37 14 او 28 ښه جي په دې باندې اوس په دې شیډول باندې لګېږي. صحیح دی جي صحیح دی جي. سپي نه علاوه هم نور ځناور دی وخوري که نه بس دا سپي کې دغه ریبې زیات دغه نور کوم چې کېږي نور ځناور نه هم دا کېږي څوک چې ریبټ دا وایرس چې چاته دا کوي که نه بعض نور دغه هم داسې دي چې هغې په وجه باندې هم دا کېدای شي. صحیح دی جي. هغې کې مونږ داسې اکثر مختلف ویډیوز کتلي چې یاره لیوني سپي خوړل نو هغه دغه یي دا حرکات هم د هغې کوي نو دا څه چل دی د دې په باره کې راته وایي پلیز. جی بالکل دا داسې بیسیکلي خلک وایي چې دا اوبو نه ویارېدو یا دغه شو که نه جي د هغې اصل کې مرۍ او دغه داسې شي چې لکه هغې کې هغه تېرولی نه شي دغه کولی نه شي دغه راښکلي شي که نه جي ټول دغه او د هغې هغه چې کوم کانشیس دی نو هغه هم هغه شان نه کانشیس لیول هم د هغې کم شي او دغه شي بالکل هم هغې سمټمز او هر څه هغه شان بیا شروع کړي کوم چې دا ریبیز والا دي دا بیسیکلي چې دی نو دا برین او سپاینل کارډ په ترو لاړ شي برین پورې که نه جي دا ټول افیکټ کوي نو هغه شان بیا هغه سوچ او کوګنیشن او د هغې سره دا ټول متاثره شي. صحیح دی جي صحیح دی جي. دا کنورجن ډس آرډر چې مونږ لفظ یوز کوو د دې په باره کې لږ تاسو پلیز لږ مونږ ته کتونکي ګایډ کړي چې دا څه چل دی جي. ښه کنورجن ډس آرډر سایکولوجیکلي بعض ټایم کې سټرس وي هغه بعض ټایم کې سایکولوجیکل ټراما وي که نه جي نو هغه چې دی نو فزیکل سمټمز ته بدل شي. صحیح دی جي. نو چې کله دا فزیکل سمټمز کې راښکاره شي نو دې کې مختلف قسم سمټمز دي جي دا جټکې هم راتلی شي هغې ته مونږ نان اپیلیپټک فټ وایي اپیلیپسي نه خو لکه جټکې شي. بعضې ټایم کې خلک خبرې بندې کړي جي بعضې ټایم کې خلکو آواز بدل شي جي بالکل آواز یې بدل شي چې کوم آواز چې خپل نیچرل آواز هغه بدل شي خلک وایي چې دا وګوره دا آواز بدل شو. بعضې ټایم کې بالکل لاس خپې کار پرېږدي خلک وایي ګوره فالج اټیک پرې راغو بالکل ځای نه خوځېدی نه شي. بعضې ټایم کې وایي چې ما ته څه ښکاري نه بالکل ړوند شم. بعضې ټایم کې وایي زه څه اورم نه بالکل اوري نه جي. نو بعضې ټایم کې مکس د دې سمټمز راځي نو دا خلک وایي څوک وایي چې یاره په دې باندې پیریان راغو دا وګوره د ده چې دی نو آواز یې بدل شو دغه شو نو دا په دې کنورجن ډس آرډر کې دا ټول سمټمز راځي. صحیح دی جي صحیح دی. دا میرګي چې مونږ لفظ استعمالوو دا هم دې کیسې سره نه جي مرګي بیل دی جي. ښه جي ښه جي مرګي چې دی نو هغه ټو فټس هغه د هغې خپل میډیسن دی مرګي چې انټي اپیلیپټک کوم میډیسن دی هغه ټول مرګو کې استعمالیږي د هغې دغه کې او دې کې فرق دی جي. د مرګو مریض چې کوم دی نو هغه ټیک کېدی شي جي بالکل مرګو مریض چې دی نو هغه ټیک کېدی شي کنټرول کېدی شي خو هغې کې دا دغې چې لکه د ډاکټر د مشورې نه بغیر دوایانې به نه بندېږي جي چې کله دا لږ کنټرول شي او دوایانې ځان نه مخکې بندې کړي نو دوباره پې بیا سره شروع شي. صحیح دی جي صحیح دی جي. اور ډوز چې مونږ ورته وایو چې سړی اور ډوز شو زیات ادویات یې وخوړه زیات یې وخوړه مقدار یې زیات کړه دا په ذهن باندې څومره بوج غورځوي یا ذهن څومره خرابوي یا ذهني تبدیلي څومره راتلی شي جي. دا جي ډیپینډ کوي چې دا څه شي اوور ډوز شو جي او څومره اوور ډوز شو نو دا د هغه حساب سره هغه شان دا کوي لکه بعضې میډیسن داسې چې که هغه اوور ډوز شي نو هغې سره جګر کار پرېږدي جي بعضې چې اوور ډوز شي هغې سره چې دی نو ګردې کار پرېږدي نو دغه شان ډیپینډ کوي چې لکه څومره میډیسن او څومره اوور ډوز شو او کم ارګن یې ډیمیج کړو نو هغه حساب سره د هغې بیا افیکټ راځي. صحیح دی جي. مونږ د خوب نه راتلو په وجه چې کوم دی نو ګولۍ خورو د خوب ګولۍ خورو د آرام ګولۍ خورو دې نه ځان څنګه بچ کولی شو چې روټین کې مونږ نارمل خوب ته راشو واپس د ګولو نه ځان چټکاره واچو. صحیح دا جي د دې
خوب خو جی دا چل دی دا ګولۍ چې کومې دي که نه چې دا د خوب علاج نه دی که نه جي دا خو هغه وختي سیمټمز دپاره چې دا دغه شي سبسایډ شي چې بس وختي باندې خوب را راشي اصل مسله دا دی چې د خوب چې دی نو دې دپاره به مونږ کوو دی ته وایي سلیپ هایجین چې سلیپ هایجین کې به مونږ څه کوو سلیپ هایجین کې به مونږ دا کوو چې روزانه به په یو ټایم باندې وده کېږو جي د کیفین استعمال به کم نه کم کوو جي لکه چای شوه کولډ ډرینک شو د دې چې استعمال مونږ کم نه کم به کوو جي چې زیات لایټ نو هغې کې خوب نه راځي میلاټونین ورته وایي جي هغه چې کله تیاره شي نو میلاټونین شروع شي نو برین ته دا دغه ورکوي چې یاره اوس د وده کېدو ټایم دی وده شي نو چې مونږ موبایل یوز اوور یوز کوو رڼا سترګو ته راځي نو موبایل یوز هم یو لیمیټډ دغه شي نو هغې سره هم دغه کېدی شي ټمپریچر چې نارمل وي جي شور نه وي نو داسې دغه چې نو هغې سره بل دا لایټ اکسرسایز چې څومره کېدی شي نو هغې سره هم نو دې سره ټول سره سلیپ امپروف کېږي جي صحیح ده جي ټیک شو دا زموږ د ذهني امراضو لحاظ سره زموږ پوښتنې وې دا چپټر مونږ کلوز کوو اوس راځو لایټ غونته کې په دې چونکې دا موضوع داسې ده چې مونږ ډېر زیات په ټي وي باندې ډسکس کولی هم نه شو خو لایټ موډ کې به راځو سیکچوال ریپروډکټیو هیلث ته به راځو صحیح ده جي مونږ چې کوم دی نو په یوټیوب باندې په نورو څیزونو باندې ټوټکې ګورو او مونږ خپل سیکچوال هیلث چې کوم دی نو هغه مونږ ښه کوو آیا دا څومره مفید دي او څومره خطرناک دي دا خو جي تاسو ډېر ښه کوېسچن په دې باندې وکړو چې لکه دې په وجه باندې ډېرو خلکو ته ډېر غټ غټ نقصانونه رسېدو لکه بعضې خلک چې دي نو داسې میډیسن یوز کړي چې هغه چې دي نو هیوي میټلز پکې یوز شوي نو هغې سره هغې ګردې کار پرېږدي د چا چې دي نو جګر کار پرېږدي داسې دی چې دا سیکشوال هیلث چې کوم دی دا جرنل هیلث نه بدل نه دی چې جرنل هیلث څنګه وي نو سیکشوال هیلث هم هغه شان وي اکثر خلک جرنل هیلث چې وي نو هغه ښه نه وي خو هغوی وایي چې زموږ د سیکشوال هیلث ښه شي نو دا ټول یو بل سره تړلي دي جرنل هیلث سیکشوال هیلث او منټل هیلث نو چې انسان یو ډپریشن کې وي یا بل څه داسې سوچونه یا بل څه پریشاني چې سټرس کې وي نو د هغه به سیکشوال هیلث خراب وي یا چې دی نو جرنل فزیکل ایلنس چې ورته کوم وي لکه کرونیک ایلنسز چې شو نو هغه چې ورته وي لکه استما شوه یا ټوبرکلوز شو یا نور داسې دغه چې لکه لوی چې کوم بیماریانې ډېرې مودې پورې چلېږي نو هغه ټول سیکشوال هیلث متاثره کوي نو سیکشوال هیلث به هله ښه کېږي چې جرنل هیلث ښه شي نو چې جرنل هیلث چې کله ټیک شي نو هغې سره به سیکشوال هم هیلث ټیک شي او چې منټل هیلث ټیک شي نو هغې سره به هم سیکشوال هیلث ټیک شي دا لکه بیل نه دی نو موږ چې کوم غلطي کېږي په دې کې نو هغې کې دا غلطي کېږي چې لکه د دې ټریټمنټ بیل جاري وي دا چې ټول یو ځای ټول ټریټ شي نو هغې بیا ډېر ښه رزلټ راځي صحیح ده جي صحیح ده جي عام یو کس عام بنیادم دا نیچرل دی صحیح ده جي نیچرل پروسس دی نیچرلی ایکټ دی او نیچرلی هغه چې کوم دی نو خپل اینډ ټیک ټاک دی هغه ته چې کوم دی نو د ایکسټراډینري د میډیسن یا د دې ضرورت دي یا نه او که او د چې کوم دی نیچرل حالت ډسټرب کو نو آیا د نیچرل حالت ډسټرب کېدل بیا دوباره به حل کېدی شي یا نه نارملی خو جي هغې ته ضرورت نه خو بعضې ټایم کې سچویشن داسې راشي چې لکه هغې داسې حالات او داسې دغه چې لکه هغې ته د بوسټ کولو ضرورت وي یا دغه نو هغه ټایم کې که هغې استعمال کړي میډیسن خو یو لیمټ کې نو هغه بیا دونه دغه خو چې یو عادي باندې باندې عادت شي چې مکه میډیسن بیا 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 استعمالوي نو باډي ریسپانس دا وکړي چې هغه باډي چې کوم کیمیکل ریلیز کوي کوم دغه نو هغه باډي خپله کم ریلیز کول شروع کړي نو هغه پرمننټ نقصان انسان ته ورسي او چې یو داسې چې لکه فار ایگزامپل اوس فزیکل تاسو وایي چې ایلنس نه نو بیا خو بالکل پکار نه چې لکه میډیسن بهر نه استعمال شي یا دغه شي ځکه چې هغه بیا نور فنکشن ډسټرب کوي د باډي صحیح ده جي صحیح ده جي صحیح ده جي ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله اوسئ ډېر قیمتي ورځ باندې ډېر قیمتي خبرې او ډېر قیمتي موضوع او په هغې باندې چې کوم تاسو تشریح وکړم کتونکي به هم چې کوم دی پروګرام ته به ناست دي او هغه به ډېر زیات چې کوم دی نو معلومات ترلاسه کړي نن چې کوم دی نو د ذهني امراض د منټل هیلث چې کوم خلک دي د هغې نن نړیواله ورځ منځلې کېږي په دې ورځ باندې تاسو څه پیغام لرئ خلک به مو ګوري ښه جي نن زه دا پیغام ورکول غواړم چې د ذهني علاج چې کوم دی که نه چې دا د په ټایم باندې وشي ځکه چې په ټایم باندې کله علاج ونه شي نو دې سره چې دی نو بیهیویر متاثره کېږي ټولو
ذهني امراضو کې بیهیویر متاثره کیږي او د هغې سره چې دی نو ریلیشنشپ متاثره کیږي دا چې دی ما یو سوشل اسپیکټ باندې دا خبره وکړه چې بیهیویر متاثره کیږي او هغې سره ریلیشنشپ متاثره کیږي دې نه علاوه بایولوژیکل چې دی که نه بایولوژیکل هم هغې کې ډېر نقصان راځي چې کله څومره بیماري اوږدېږي نو هغه هغومره د هغې ټریټمنټ ګرانېږي نو زما خو دا خواست دی ټولو مینوالو ته او ټولو کتونکو ته چې علاج چې کله ذهني وي نو په ټایم کې وشي. ډېره مننه. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو خپل قیمتي وخت افغان ټي وي ته بخښلو. تھینک یو ویری مچ. ډېره مننه. قدرمنو کتونکو دا ورځ سره ښاغلی ډاکټر عمر عامر صاحب چې د هغې قیمتي خبرې تاسو واورېدې. انشاءالله راتلونکي خپرونه کې به داسې د قیمتي خلکو سره به ستاسو لیده کاته کوو. اجازه غواړم. د الله په امان.